السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ډیره مننه مولوي صاحب. سلامونه او نیکی هیلې ټولو خویندو او ورونو ته چې په دې سپیس کې دي. مولوي صاحب ما خو چې لاس جګ کړی و خپل انډیوال پسې مې ما انډیوال هم هغه کتم واچاوه هغه لاړ او همغه یو نفر و دلته چې د حزب وطن معلومات یې تاسو ته درکول د هغه یې درکول اصلي مخالف و. په هر حال راځو تاداب د بدبختیو په افغانستان کې کمونستان ویښی که هر څوک کمونستان بخي زه کمونست نه بخم، زه نه خلقی بخم نه پرچمی بخم. د دې لپاره چې ما ځواني برباد سوه، د ما ماشومتوب برباد سو، په دې هغه کې د ما ټول ژوند برباد سو. زه 14 کلن وم چې ما مزدوري ته مخه کړې او له همغه عمره چې له 8 کلنۍ له 7 کلنۍ نه چې له کوره وتلی یم او بدبخته یم، تر اوسه پورې بدبخته یم. د دې عامل که نجیب و، که کارمل و، که ترکی و، که امین و. مګم افسوس جای دا ده چې نن دغه کسانو چې موږ او تاسې وطن او بدبختي او هغه یې آغاز کړه، تنه زه نه دلته به نور ورونه مې لکه ما غوندې بدبخته سوي دي او بدبخته ګرځي چې نه د ځوانۍ په نشه پوه سول. یو ورځ یوه ټوک هم پکې وکړو، یو ورځ یو څو دانې ځوانان راغلل هندوانې اخیستلې، وایي د ځوانۍ یوه نشه ده نه چې همیشه ده، وایي که د هندوانې په دغونه روپیو راکوي هندوانو والا ورته ویل نه یو د 200 روپیو معامله وه. ما ورته دا 200 روپۍ له ژبه راویستلې، مالې ورکه ماما د هندوانې، وایي ولې مالې د ځوانانو نشه مه خرابوه. د ځوانۍ رښتیا هم چې یوه نشه وي، یو ژوند وي، یو هغه وي، یو فکر وي، یو هغه وي. موږ دغه د ځوانۍ هغه وختونه دوی خرابه کړي. مګم د ما زړه په دې درد کوي چې نن د هغه سړي کور چې نجیب وسوځاوه، د هغه چا پلار چې دې کمونستانو مړ که، د هغه چا فامیل چې در په دره سو، تره یې شهید سو، پلار یې زندان ته لاړه. مګم نن همغه سړی راځي د یو کمونست عکس جګوي، وایي دا قهرمان ده. الله اکبر. مګم ګورئ له ټولو مشرانو له ټولو نه دا خواهش کوم، پرون هم ما دا خبره وکړه، مه پرېږدئ چې دغه چپاولګر، دغه کمونستان، دغه غاصبین، دغه خلکو چې د موږ او تاسې په سر باندې، موږ او تاسې په وطن باندې، موږ او تاسې په وینو سوداګانې وکړلې، دیونه قهرمانان، مارشالان او جنرالان مه جوړوئ. نو کوشش وکئ، ګر چې بعضې وخت خلک وایي نصیره ته د نفرت خبرې کوي، دا د نفرت خبرې نه دي، دا حقیقت ده. موږ نه غواړو چې موږ بچیان او مسیان راجګ سي، ما بچی راجګ سي د کارمل عکس یې لګولی یا ترکه یې لګولی، والله دا ډېر غټ قهرمان، وطن ته یې ډېر غټ خدمت کړی، هغه بیچاره څه خبر ده، خو هغه ته به همدغسې یو چا ویلي لکه د وطن ګوند غوندې. دا 8 کاله 7 کاله کېږي چې زه دا د وطن ګوند پیژنم، دا مشر سړی ده، زه کوم خلاف هغه نه لرم. مګم دا یې همیش همغه منفیګرا او همغه هغه یو ورځ د حقیقت ونه ویلې. همداسې نور مشران دي چې نکتایان یې تړلي دي او تاریخونه نوشته کوي لکه د ناشناس په شان، لکه داسې نور لکه جهاني صاحب غوندې. نو وخت چې دوی لیکي د خبره یو خائن، یو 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 چپاولګر، یو هغه راولي موږ او تاسې ته د خبره هغه باندې هغه کوي، دا ډېر د افسوس شی ده. بیا مې هم زه خبرې راغونډوم، دلته نور مشران ناست دي، زه لږ زره تیز لاړم، خو خیر دا د ما د زړه درد و او د هر افغان زړه کې به له ما نه ډېر دردونه وي، ولې د ما دردونه بیا هم ډېر کم دي. په هر حال موږ د دې بحر په څپو کې د لاهو بحر کې یو کنج ته موږ ځان ویسته، ځان هم یو جای ته ورساو. مګم داسې خلک هم شته دي چې په دې بحر کې دا اوس هم د بحر څپېړې او څپې په دې مخ خوري او در په دره په خاورو په هغو کې پراته دي، حتی یو ګوله ډوډۍ نه لري چې ویې خوري. نو زموږ زړه چې سوځي یا زموږ زړه چې ډېر اور اخلي، په هغه باندې اور اخلي چې هغه هلته په خاورو کې پروت ده او یو بل کاکه ځوان راسي په یو رینجره یا په یو هغه کې تیر سي او فلانی قهرمان ده او بسمدانی قهرمان ده. په هر حال زه مې خبرې راټولوم. ډیره مننه، کامیابه اوسې. نو بیا هم هیله له ټولو قدرمنو ورونو کوو چې سپیس در سره شیر کړي او تاسې هم راسئ چې کوم معلومات در سره دي هغه موږ سره شریک کړئ. افغان سپیس مهرباني. السلام علیکم.